د نظم عنوان دی سوالګرې جینۍ. سوال یې کاوه یوې بېوسې جینۍ، نن په بازار کې یو غریبې جینۍ. د بېوسۍ نه یې په زور جوړاوه، د چا نه پلار د چا نه ورور جوړاوه. ډېر بې احساسو ته یې په سر نیولي وو، سره سپین لاسونه یې بهر نیولي وو. څومره کږه څومره ترخه خبره، د هر سړي په خوله دا یوه خبره. چا به یې لاس چا به یې خپو ته کاته، چا به یې سترګو کې رنجو ته کاته. ډېرو د قار د غوسې نه اخیست، چا به یې خوند د لوپټې نه اخیست. ډېرو د قار او د غوسې نه اخیست، چا به یې خوند د لوپټې نه اخیست. خپل احساساتو سوځولي ویني، دغه منظر مې ختمولي ویني. ستړی په زړه ذرې ذرې ورغلم، دغه تور سرې ته نږدې ورغلم. په زړه مې درد زی د زغملو نه دی، د سترګو نه مې د ویلو نه دی. په بې صبرۍ مې خپل افسوس شروع کو، زر زر ترې ما د حال تپوس شروع کو. په بې صبرۍ مې خپل افسوس شروع کو، زر زر ترې ما د حال تپوس شروع کو. ته څه خبرې په موږ څه تېرېږي، هره لمحه د ژوند ترخه تېرېږي. چاته د ګل په شان نازکه ښکارم، چاته غلطه چاته سپکه ښکارم. نه خو چا نوې نه زړه کېښوده، نه مې په سر چا لوپټه کېښوده. د ورور اواز مې په هر در کړی دی، نه راته چا د خور نظر کړی دی. د ورور اواز مې په هر در کړی دی، نه راته چا د خور نظر کړی دی. داسې پر بنډه په ګډا خو نه وي، هره یوه پیغله بې حیا خو نه وي. نه مې د پلار د مټو زور شته دی، وروره قسم دی نه مې ورور شته دی. نه مې د پلار د مټو زور شته دی، وروره قسم دی نه مې ورور شته دی. د مجبورۍ نه دلته سوال کومه، د سر نه ډېر د حیا خیال کومه. ورته بربنډه په ګډا ښکارمه، هر یو سړي ته بې حیا ښکارمه. د یا نه خوږ زړه مې تړتکې وکړي، اوښکو یې لارې زما زړه کې وکړي، اوښکو یې لارې زما زړه کې وکړي.